تم پدی وجه باندې علماء ذکر کړی او دا یو اهم مسله د ذکر علماء ذکر کړی دا صحیح مسلم مقدمه کې دا خبر شتا او مسند احمد سلورم جلد کې دا حدیث نقل کړی دی چې من حدث عني حديثا يرى انه كذب فهو احد الكاذبين چا چې یو حدیث دا سره روایت کو چې د ته پته چې دا حدیث سندن صحیح نه دی او یا متن د قرآن خلاف دی نو فهو احد الكاذبین یا احد الكاذبین روایت مشتا چې کوم دو دروغجن دي کنه یو هغه چې هغه روایت جوړ کړی دی په دروغه یو دروغجن دغه دی او بل دویم هغه چې هغه بیانې او د ته پته چې دا روایت دروغجن دی نو دا سړیم د دروغ پر زمره کې داخل شو نو څنګه چې دروغ جوړول په الله باندې ناروا دي دغه سي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې هم دروغ جوړول ناروا او حرام دي صحیح بخاری کتاب العلم جو ګوره نالته باب تړلې ده باب اسم من کذب علی النبی صلی الله علیه وسلم چې چا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دروغ جوړ کړل نو دای متعلق هغه باب تړلې ده حدیث راړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ومن كذب علي متعمدا من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار او نظم المتناصر فی الحدیث المتواتر کی ذکر کړی دی چې دا حدیث متواتر دی او علامہ ابن جوزی رحم الله علیه په الموضوعات کې ذکر کړي چې دا حدیث د 61 صحابو نه روایت ده معنا دا چې متواتر حدیث ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې په ما باندې دروغ وتړل او اسی وی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حدیث نقل یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی او دی وی د ته پته ومي چې دا حدیث موضوعی دی لیکن بیا هم جوړی نو فلیتبوأ مقعده من النار بس دې ځان له جهنم کې ځای تیار کی او د دې دا عقیده چې بس مرګ راتلل او سما جهنم تتل دا یو برابر دی ځکه بعض روایتونو کې پدې کې د متعمدن قید لګول دي چې قصدن داسې وي حافظ ذهبی رحم الله علیه علامہ ابن حجر رحم الله علیه او امام سخاوی رحم الله علیه دی امام بخاری رحم الله علیه په حواله سره لیکي وې د چا چې کار دای چې هغه دروغ جوړي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ومن حدث بهذا سوک چې دا دروغ جوړي کنا نو استوجب الضرب الشدید والحبس الطويل بس دیکھو خبر آبر اغرباوے اڈیر مدد بادشاہ وقت دے پا جیل کے واچی زکو امت تباہ کو دے روایات پرستے چے کم پا دروغا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماندے تڑوی شیدی ارسڑی ادری گیا گوئی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر مفہوم دا سرے سو گوئی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا سے دا داغی نورتا سندی حیثیت معلومی نہ داغی دا متن موافقت دے دا قرآن سر تلیلی شی او بس یو بازار پدې باندې جوړ دکا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا دا مفهوم دا سره سو کوئی وینا دا سره دا ټول کم چې بغیر تحقیق نقل کیږي دا یو لوی ظلم پدې علماو کې او پدې ملک کې شروع دی چې اس قسم جانچ او پړتال نشته او بس وی حدیث د رسول الله دی حدیث د رسول الله دی دا غیر پرانا سند تا غوري ناغه متن ته ګوري چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا دا زه هغه نسبت کوم نو صدا الله په کتاب کې خونه دا خو په روایت کې راغلی دا نو د دې نسبت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقوم نو آیا ټیک دی او کنه دی آیا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ادا او کنه دا او دا د قرآن سره برابر ادا او کنه دا که د قرآن سره برابر نه بس دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر نشي کېده ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اره خبره اب د قرآن سره موافقي اصول الشاشین چراواله کنه او په برازي نو شاشه کوم دا مسله د شرط العمل بخبر الواحد الله يخالف الكتاب په حدیث چې ته عمل کې نو داغي یو شرط بدای چې هغه بعد قرآن او د سنت مشهوره مخالف ني نو بدا یو غلط فهمي شروع د عام طور باندې خلق لګیا دی او بس قال رسول الله چویني نو غي بیا دا غنی چې بس لازمی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دا دې ته نه ګوري چرتا جهنمی نشم دا سوچ نه کی چرته په دې زمره کې داخل نشم چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې می دروغ چته نه تړلې ځکه خطیب بغدادي
الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع کی ذکر گئی یجب علی المحدث الا یروی شیئا من الاخبار المصنوعه والاحاديث الباطله الموضوعه. ودا خو محدث باندې لازم دي چې کوم سړی حدیث بیانوي نو دا فرض په د باندې لازم دی چې دیبا مصنوعي خبرې نه ذکر کړي، دیبا باطل او موضوعي روایات نه ذکر کړي. فمن فعل ذلك باع بالاسم المبين ودخل في جملة الكذابين كما أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم. چاچه دا کارو کو دا د یو خکاره ګناه پر رسول د خکاره ګناه خکاره دروغ پر رسول الله سلام باندې وتړو، دا سړی په کذابینو کې راځي. نو دروغ ویل عظیم ګناه ده، خو مولان دروغ صرف دیته وي چې یو بل متعلق دروغ وي، دام دروغ دی. لوی دروغ په الله او په رسول سلام باندې دروغ جوړول دي. امام ابن صلاح رحم الله علیه آپ مقدمه ابن صلاح کې ذکر گئی کله چې ته حدیث وې او تا ته پدې چې دا موضوعي دی نو اول بیانې نه چې وینو الا مقرونا ببیان وضعه، دا به سره وې چې دا حدیث موضوعي دی، چې دا تصریح نه کړي د دې بیانول حرام دي او ناروا دي. دی وجنه خو امام نووي رحم الله علیه شرح صحیح مسلم کې ذکر کړی الداغوی یحرم روایت الحدیث الموضوع فمن روا حدیثا علما او ظن وضعه ولم يبين حال وضعه فهو داخل في هذا الوعيد الشديد. وی څوک چې داسې حدیث بیانوي چې هغه موضوعي او د ته پته یو بیان په تصریح نه کوي، وسدا سړیم دروغجن دی او د دې حدیث د لاندې راځي چې من کذب علیا فلیتبوأ مقعده من النار. نو دا خلکو بالکل دا تمیز پرې خو دی رخه روایات موضوعه براوالی عقیدم په بنا کوي، عملم په بنا کوي او دا خیالم نه کوي چې آیا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دا او کنه دا. اوس خو چونکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی او د احادیث ذخیره رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل د نظر نه تیر کړي، نه صحابه د دې صحای ستا یا د نورو کتابونو اغي خود دې څه تقریز په نه کړي کنه، نه دا د اغي د نظر روان دي تیر شوی دي. نو د حدیث د پاره دیو جن خود احناف اصول دا دي چې څومره اخبار احاد دي لکه احادیث اکثر یې په اخبار احاد باندې بنا ده، نو دا ځوان باندې بتا حمل کې دي شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې کې دي شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره نه، دا ځوان مقام او تذکر ورکو چې سړی د دروغ نه بچي. کته وې چې یقیني د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده نو دا خو یقین شو، په یقین کې تحقیق پکار دی. نو لہذا تحقیق او یقین دا په ځوان سره نه حاصلېږي، دی وجنا چې مرتبه د ځوان کې رسول الله ته منسوب کو نو بیا د دې وعید نه بچ کېږي چې فلیتبوأ مقعده من النار. امام زید بن اسلم رحمه الله علیه تذکرہ اغا علامہ طاہر فٹنی سے داغی قول ذکر کی فتذکرۃ الموضوعات کے ومن عمل بخبر صح انه كذب فهو من خدم الشیطان. څوک چې دا سه حدیث بیانې چې وته پتی چې دا حدیث موضوعي دی او دا د شیطان رور دی او شیطان خادم دی. او ډیرو خلکو وزاعین دا سوچ کړی دی او دا یو طریقې چلولې ده چې اغي وی چې دا خلک په موضوعي روایتو کې وردن نکو، دا غیر لپاره حدیث جوړ کړی دي. لکه سیدنا ابو هريره انه نه مرفوعا روایت ذکر کړی شوی دی، وی من حدث عني هو لله رضا فانا قلته وبه ارسلت. دا وګوره حدیث خلکو دې لپاره جوړ کړی دی چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دروغ وتړي. او ابو هريره سے وی چې چا زمانہ داسې یو روایت کو لله چاغه د الله د رضا لپاره دې نقل کی، وی کما نی ویل نوم فانا قلته بس ټیک د دا ما ویل و به ارسلت په دې باندې خوځلې غلی شوی ما. دا غلطی خبرې دي. په دې روایت باندې الکامل فی ضعفاء الرجال کې دویم جلد کې په دې باندې ردوم کړی او په دې کې بختری راوی دی چې دا غیر روایت منکر دي. او علامہ ابن جوزی رحم الله علیه وی هذا حدیث باطل، دا حدیث باطل دی.
نو نیکان خلق پدې کې گمراه شوی دی او خطا شوی دی. مقدمه صحیح مسلم چې وګوري نو امام یحیی بن سعید القطان داغه قول دی وی لم نر الصالحین فی شیء اکذب منهم فی الحدیث. وی زه چې څومره ګورم نو صالح او نیکان خلق سوپیا چې دویا پدې کې ډېر خطا کیږي سه وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی. او امام مسلم چې وضاحت کوي نو هغه یجر الکذب علی لسانهم ولا يتعمدون الكذب. وی دا دروغ د نیکانو خلقو په دې جبو باندې راځي به اختیار ولا يتعمدون او دی د سره قصد نه کړي اراده نه کړي یعنی به اختیار د دې په جبو باندې دروغ راځي. نو بهتره دا چې حدیث کې ډېر جانچ پړتال کوا. دیکھو شک نشته چې انکار حدیث کفر دی لیکن ګوریات ساته ار خبره ار قال رسول الله په نوم باندې را رسیدلې پیغام دیت د حدیث نبوی نوم ورکول دا آسان له جهنم ته لار جوړول دي. دی وجنه د حدیث لپاره معیار او د حدیث لپاره صحیح محمل هغه کتاب الله دی چې قرآن سره برابرۍ بس دا د رسول الله حدیث دی ورنه د قرآن مخالف د پیغمبر پاک قول نشي کېدی. دا بچا د ځان نه جوړ کړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې به تړلی ځکه چې